بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا صدق الله مولانا العظيم د شرق رادیو تلویزیون او د نرګس رادیو د حقیقت د وړانګې د قران پاک د دې ترجمې او تفسیر قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د نن ورځې ترجمه او تفسیر د قران پاک د پنځمې سپارې د سورۃ النساء د یو سل یوشت آیت نه ان شاء الله د وخت تر پایه پورې څومره چې گنجائش وو در سره په باندې به خبرې کوو. په دې مبارک آیتونو کې الله تعالی د هغه کسانو چې ایمان راوړی او عمل د نیکۍ کړی د هغوی ته د جنت وعده اوري او بیا وایي چې دا وعده حق ده او څوک هم نشته د الله تعالی نه ډیر زیات رښتینی په خبرو کې. او د دین آباد کې بیا د تیر په څیر باندې د اهل کتابو او د بعض خلکو په دې امت کې چې کوم خواهشات نفسانی دي او دا خواهشاتو د وجې نه دوی د نیک عمل نه پاتې دي، دا هغوی په دغه خواهشاتو باندې الله تعالی رد کوي او دا ورته وایي چې که نیک عمل ار چا وکړو که بد عمل ار چا وکړو مدار د نجات هم په اعمالو باندې ده او مدار د هلاک هم په اعمالو باندې ده. هغه که هر څوک نارینه وي او که زنانه وي. او بیا د هغې نه بعد کې د ابراهیم علیه السلام ذکر مختصر داسې کوي چې دا امت چون ابراهیمي امت ده، دوی که د هغې په لاره لاړ شي نو انشاء الله د دنیا او د آخرت د ذلت نه به دوی خلاص شي. په مخکینی درس او تیری ترجمی سره مناسبت داد چې الته د شیطان ذلیل هغه مکرونه بیان کړه او خلقو چې د شیطان پیروي کول هغه بیان کړه او بیا یې هغوی ته وعید او جزا بیان کړه. اوس په دې آیتونو کې الله فرمایي هر څوک چې ایمان راوړي او نیک عمل وکړي هغې دپاره جنت ده، هغه که تر د شیطان په پیروانو کې وي تر څه وخته او بیا دی د خپلو بدو اعمالو نه توبهګار شي او ایمان راوړي نو هغه هم د الله تعالی په صالحه بندګانو کې داخلیږي. والذین آمنو هغه اشخاص چې هغوی ایمان راوړی ده، هغه که هر څوک دي که اهل کتاب دي او که د دې امت خلق دي که عوام دي او که اشراف دي که عمرا دي او که رعایا دي او که مالدار دي او که فقیران دي، هر څوک چې دي د هغې ټولو د پاره د فلاح معیار دوه شیان دي، یو ایمان ده او بل عمل صالح ده. الله تعالی هم په دقې باندې فیصله د جنت کوي او چې دا دواړه ایمان او عمل صالح نه وي نو بیا الله تعالی فیصله په دوی باندې د جهنم کوي. باقي نورې ټولې خبرې ارزوګانې خیالات او څه چې څوک لري هغه د الله تعالی په دربار کې هیڅ حیثیت نه لري او مدار د فلاح پاغې باندې نه ده. والذین آمنوا او هغه اشخاص چې ایمان راوړی او عملو الصالحات او عملونه یې کړي دي د نیکۍ، د نیکۍ عملونه منز ده، روژه ده، زکات ده، حج ده، جهاد ده، امر بالمعروف ده، نهی عن المنکر ده، صدقات دي، نور کارونه د خیر دي، دا ټول په عمل الصالحات کې داخل دي. او سندخلهم جنات زرده چې مونږ به داخل کو دغه اشخاص او افراد او قومونو لره چا چې ایمان هم راوړی او له ایمان سره بیانی که عمل هم کړی ده، زرده چې مونږ به داخل کو دوی لره جنتونو ته من تحت هل انهار چې لاندې د دغه جنتونو نه به نارونه وي خالدین فیها ابدا او همیشه به وي دوی په دغه جنت کې تل تر تله. دو شیان ذکر شو، یو دا چې ایمان ده او بل عمل صالح ده.
ایمان د دیو جنا مقدم ک چې مدار د ټولو اعمالو په اعتبار د قبول او نه قبول سره هغه په ایمان باندې ده. په دې معنا چې چا ایمان وي نو د هغې عمل چې صحیح وي الله تعالی به یې قبلوي، او چې د چا ایمان نه وي مؤمن نه وي هغه کار څومره نیک عملونه وکړي نو هم الله تعالی یې د هغې نه نه قبلوي، ځکه چې دی مؤمن نه ده، دی کافر ده. او که بیا یو سړی ایمان راوړي ورسره یې عمل صالح نه وي، بد عمل ای، تارک د صلات ای، بلماز ای، روژه خوری، شرابی، زناکاری، نو د عمل صالح نه ده. اگر کده به مومن وی خود بد عمل ای د وجه نه به هم د جنت ته ابتداء نه داخليږي، بلکې جهنم ته به ځي، او د خپل هغه بد او اعمال د جزا د څکلو نه بعد به بیا د ایمان د برکت چې د مومن دراوزی او د جهنم نه او جنت تب بیا داخلیگی. وعد الله حقا، دغه وعده د الله جل جلاله ده، او دا وعده حق ده. الله جل جلاله چې کوم وعدې له چا سره کړي دي په قرآن عظیم الشان کې، او یا ذکر دغه وعدو د الله تعالی په احادیث نبویو کې ذکر ده، هغې وعدو باندې الله تعالی خامخا وفا کوي. ان الله لا یخلف المیعاد، قرآن پاک کی پس سورت آل عمران کی در تطیر شو چی بیل شک اللہ جل جلاله مخالفت دخپل وعدی نکی. وعده چی اللہ تعالی لچا سر کرین و حق دا وعده په حق سره ده. په دې معنا چې وعدې په دو قسمه باندې دي، البته د بندگانو وعدې، یو وعدې د بندگانو دي په حق سره، بلې وعدې د بندگانو دي په دوکو سره او په چل او په دروغو سره. نو کومې وعدې چې د بندگانو په حق باندې دي، او دغه وعدو باندې دوی باندې وفا کول ضروري او لازمي ده. کومې وعدې چې په ناحق باندې دي، هغه اول وعده کول پکار نه دي، او چې کله بیا وعده چا له چا سره وکړه نو بیا وفا چې دا وعده حق وي ورباندې واجب ده، او که دا وعده په ناحق باندې نو په ناحق باندې بیا وفا کول چې کوم دي دا ګناه ده، ځان دې بیا ترېنه ساتي. د حق وعدی په باره کې جناب رسول الله علیه السلام فرمایي، او لا عهد لمن لا دین، لا دین لمن لا عهد له، لا دین لمن لا عهد له، دین نشته د کامل دین د هاغه چا چات لره چې وفا کول نه وي په وعده باندې. نو الله جل جلاله په بندگانو ته امر کوي په وعدې په وفا کولو باندې، په وعدې باندې، او په وعده باندې چې څوک وفا ونه کړي دا ګناه کبیره ده، او سړی د عدل او د انصاف له مرتبې نه پیراولیږي، او فسق او فجور ته رسیږي، بیا دی فاسق او فاجر وي، ځکه چې دی په وعدې باندې وفا نه کوي. نو په وعدې باندې وفا اول دا چې کوم دا مامورون به ده، او په دې باندې الله تعالی بندگانو ته امر کوي، او په خپله چې الله جل جلاله لکم چا سره کوم وعدې کړي دي، دا وعدې چې کوم دي دا هم حق دي، پنا حق نه دي. په دې معنا چې الله تعالی به په دې باندې وفا ضرور کوي، او دا به زمونږ استاسو مسلمانانو د عقیدې یوه برخه وي، دا به معقیده وي چې الله تعالی په خپلو وعدو باندې وفا کوي، او د الله تعالی وعدې دا په حق باندې دي، په دروغ نه دي. ومن اصدق من الله قیلا، او څوک د ډیر زیات صادق، افعل التفضیل ده یا اسم تفضیل چې ورته وایي، څوک د ډیر زیات صادقه، دا استفهام انکاری ده، یعنی هیڅ څوک هم ډیر زیات رښتینی او صادقه نشته ده من الله د الله تعالی نه. قیلن په خبره کې، الله تعالی چې کومه خبره کوي هغه رښتیا کوي، او چې کومه وعده کوي هغه وعده باندې وفا کوي. نو لهذا مسلمانان دا هم د خپلې عقیدې یوه برخه وګرځي، او دا به یې عقیده وي چې الله تعالی ډیر زیات رښتینی ده، او د الله تعالی په اندازه باندې رښتینی ده، هغه په مخلوق کې څوک هم نه ده. او چې کله الله تعالی کوم خبره له چا سره وکړي، وعده پې وکړي، نو بیا وفا ورباندې ضرور کوي.
دا دی د پاره کوي چې هغه کسان چې ایمان یې راوړ او عمل صالح یې وکړ چې هغوی مطمئن شي په دې باندې چې دې بندګانو سره الله تعالی د مؤمنانو او صالحانو سره کوم وعده د جنت الله کړې ده دا وعده دا په حق باندې ده او الله تعالی به په دې وعده باندې وفا کوي د دې خلاف به الله چیرې نه کوي چې یو سړی مؤمن وي ایمان راوړي او عمل صالح وکړي او ټول عمر د الله تعالی په عبادت او بندګۍ او فرامینو اجرا کولو باندې تیر کی او بیا چیرته د سره چې کوم وعده شوې ده هغه وعده باندې چیرته وفا ونشي حاشا وکلا د الله تعالی ذات او صفات لدین پاک او منزه دي چې هغه د هم له چا سره چیرته دوکا او غدر وکي دوکا او غدر دا لوی او عظیمه ګناه ده لیس بامانیکم ولا امانی اهل الكتاب ندی ستاسو امیدونا اے مومنانو مسلمانانو کتاسو کم ناروا خواهشات او هیلی په زړه کې لري دا د الله تعالی په نسبان دی هیڅ شی هم نه دی لیس بشیئن الله تعالی په دی همیدون ستاسو باندې فیصله نه کوي او ولا امانی اهل الكتاب او نه په امیدونو خواهشاتو د اهل کتابو د یهودو د نسواراو لکه دا هغوی دا عقیده وه او دای به یو بل ته ویل چې موږ او تاسو د پیغمبرانو اولاده یو او الله تعالی به موږ او تاسو د خپلو نیکونو پیغمبرانو د برکته جهنم ته نه لیږي او موږ او تاسو به چې هر څه کوو هغه به کوو زموږ او ستاسو نیک عمل ته اهل کتابو یهودو نسواراو به ویلي هیڅ حاجت هم د الله تعالی نشته او زمنګ او تاسو د نیکونو د برکته به الله تعالی منګ او تاسو جهنم ته نه لیږي بلکې جنت ته بم لیږي دی وجه نه به په دغه خواهشاتو باندې دوی شپې او ورځې په عیش او عشرت کې تیرولې په بدعملۍ او په ګناهونو کې به یې تیرولې نو دغې باندې الله جل جلاله رد کوي یا که په دې امت کې داسې څوک وي لیس بامانیکم کې مخاطب دا امت ده که په دې امت کې داسې خلق وي چې هغه ګمان کوي چې جناب رسول الله علیه السلام د دوی رسول ده او قرآن د دوی کتاب ده او د الله دین د دوی دین ده نو لهذا که د نیک عمل ونه کړي نو همدام کافي ده چې د ده عقیده په رسول الله علیه السلام د دې ده چې هغه د الله رسول ده او اشرف الرسول ده او سید الانبیاء والمرسلین ده په دې کې چې دی خپل هغه عیش او عشرت کې شپې او ورځې بیګا کوي شرابونه څکي زناګانې کوي ناروا کوي او بیا یې دا ګمان وي چې زه د رسول الله د برکته به الله ما وبخي نو زه وایم چې په الله قسم که الله دې وبخي د دې وجه نه چې ستا دا ګمان ده چې زه هر څه زه کومه دا د اهل کتابو په شانتې او ما ته به الله څه نه وایي نه دا خوشي د ګمانونو دین نه ده دا د خیالات او خیالي دین نه ده دا یو قانون ده په دې کې ضوابط دي او په دې کې چې د قواعد دي په دې کې شرایط دي په دې کې آداب دي په دې کې ارکان دي او په هغې باندې په عمل کولو سره الله پاک له هر یو بنده سره د هغې د عقیدې او د عمل موافق معامله کوي عقیده دې که د مؤمنانو وه او عمل دې د مؤمنانو و ته مؤمن یې او که عقیده دې د کافرانو وه او عمل دې د کافرانو بیا چې د هر پیغمبر امتي ته یې الله تعالی ستا دا پروا نه کوي د پیغمبر شان دې بیل ده او ستا خپله بد عقیده او بد عمل چې دا بیل ده نو لیس بامانیکم ولا امانی اهل الكتاب نه دي ستاسو دا خواهشات هیڅ شی هم لیس بشیئن دي او نه هغه خواهشات د اهل کتابو هغه هم هیڅ نه دي الله تعالی په هغې هیڅ پروا نه کوي په هغې الله فیصله نه کوي بلکې فیصله ده الله تعالی په نیک او بد عمل باندې او په نیک او بدې عقیدې باندې ده مدار د فیصلې د جنت او یا مدار د فیصلې د جهنم هغه نیک او بد عمل او نیک او بد عقیده ده
د چا عمل او عقیده چې صحیح وي هغه باندې الله تعالی فیصله د جنت کوي. هغه که هر څوک وي او د چا عقیده او عمل چې خراب وي هغه باندې الله تعالی حکم د جهنم کوي. ولو که هغه هر څوک وي من یعمل سوءا یجز به، بلکې هغه څوک چې عمل وکړي د بدۍ نو جزا به ورکړی شي دلره په دغه نیک په دغه بد عمل د باندې به د ته الله جزا ورکړي. جزا یې سو یعنی بد جزا به ورته ورکړي. ولا یجد له من دون الله ولیا ولا نصیرا، او پیدا به نه کړي دلره من دون الله بغیر د الله نه ولیا هیڅوک دوست، ولا نصیرا او نه څوک مددګار. الله چې د چا ولی نشي نو د هغه دپاره بل ولی نشته، او الله چې د چا نصیر ناصر او مددګار نشي نو هغې دپاره د الله په مقابل کې بیا هیڅوک هم نصیر او مددګار نه ده او نه وي. ولا یجد له من دون الله، او پیدا به نه کیدی د خپل ځان دپاره بغیر د الله تعالی نه ولیا کم دوست، ولا نصیرا او کم رستندوی او مددگار. و من یعمل من الصالحات، او هر هغه چا چې عمل وکړو لول نیکی نه، خو د بد عمل خبره وه اوس د نیک عمل خبره کوي، او په دې باندې بیا الله تعالی تصریح کوي او د تصریح سره بیا پې باندې تاکید کوي بیا بیا چې مدار د فلاح او د هلاک د دواړو چې د هغه اعمال دي او ایمان ده. که ایمان د چا وو او عمل صالح وو نو هغه ته د فلاح فیصله، او چې نه وو هغې ته د هلاک فیصله ده. نو ومن یعمل من الصالحات، او هغه څوک چې عمل وکړي د نیکۍ من ذکر که دا نارینه وي او انسا او یا دا ښځینه وي، وهو مؤمن، خو په داسې حالت کې چې دی مؤمن هم وي، عمل مخکې ذکر که او ایمان ورسره وروسته ذکر که، نو د عمل د قبول مدار چې کوم ده هغه په ایمان باندې ده، او ایمان ورته شرط ده. نو شرط مؤخر او جزا مقدمه. قبول د اعمال صالحه او د نارینه او د زنانه او چې کوم ده هغه په ایمان باندې ده، او په دې سره الله تعالی رد کول غواړي په هغه چا باندې څوک چې ایمان نه لري کافر ده، خو ورسره منډې ترړې کوي دلته هغه کوه دلته دغه کوه او دا خیر ښېګڼه ده او خیریه موسسې دي او فلانی ده او بستانی ده او د بشر حقوق دي، دا ټولې خبرې دا هیڅ اهمیت د الله تعالی په نسب باندې نه لري تر کومه پورې چې دا خلق ایمان را نه وړي. بغیر د ایمان یو عمل هم الله تعالی نه قبلوي. نو ومن یعمل من الصالحات من ذکر او انسا وهو مؤمن، واو حالیه ده په داسې حال کې چې دا عمل د نیکۍ کوي دا نارینه او یا دا ښځینه چې دا مؤمن وي، فاولئک یدخلون الجنه، پس همدغه اشخاص چې نیک عمل هم کوي او مؤمنان هم دي دوی به داخلیږي جنت ته، ولا یظلمون نقیرا، او نه به کولی کیږي په دوی باندې ظلم نقیرا، د یو خڅړي په اندازه باندې یو بوس چې سړی راواخلي او په پوکي باندې پوکي او په هوا کې هغه بوس په پوکي واولوزي، د بوس یوه څوکه واړه شانتې یا یوه واړه ذره نقیر چې کوم ده دا نکیره ده، او تنکیر لپاره د تقلیل هیڅ شی یعنی دا کنایه ده د دې نه چې الله تعالی هیڅ ظلم په بندگانو خپلو باندې په دې کې نه کوي چې دا جنت ته ونه لیږي او د ایمان او د عمل صالح سره یې جنت ته ونه لیږي، دا خو ظلم ده. الله تعالی دغه ظلم نه کوي، دا الله تعالی ذات او صفات دا د ظلم نه منزه او پاک دی. سبحانه وتعالی پاک پاکی ده دی الله جل جلاله لرا، او دا الله ډیر زیات اوچت ده. ظلم چې کوم ده دا نقصان ته وایي په لغت کې،
نو دیتا با اللہ تعالی نقصان ور نکی پدا ایمان او پدا نیک عمل کی چی دوی جنت تن نوزی او یا پدا جنت کی چی سمر دوی سر اللہ وعدہ کری دا نقصان با ور نکی اللہ تعالی دوی لر دیو نقیر یعنی دیو وال بس پا اندازہ باندی ومن احسن دینن چوک دیر زیاد خیستا دا پیتی بار دا دین سر دا دیو توهم دفع کئی کما چه ناشی و ده کلام ما قبل نا ما قبل که دا چه بعضی خلق و بداغو مانوی چه زده طول دینون حق دی او هر کل چه طول دینون حق دی نو بیا کافر یوم نده طول مؤمنان دی دا بای گو مانوی او که عمل سالی سوگدیر که کلک که نو خیر ده نا دا طول دینون چه حق شو نو بیا کافر سوگ دی او دا جهنم بیا دا چا دا پار جوڑ ده بیا خوب جهنم خالی پاتی شی چه دا طول دینون حق شی او دا طول چه دا خلق مومنان شی او ایچو کم بد عمل او کافر پا دنیا کی نوی نو بیا خل جهنم سر اللہ جل جلالو وعدہ کری دا چه دا کئی بای بیا بای پا چشی دا کئی نو ومن احسن دینانا بلکه پا دی طول ادیانو کی آغ دین خیست دین دا کم دین چه ابراهیمی دین دا او چاچه دی ابراهیم علیه السلام اتباع پا دا دین که وکڑا دا دا پیغمبر علیه السلام محمدی دین دا پا اصل که ابراهیمی دین دا ومن احسن دینن چوک بای دیر زیاد خیست پا اتبار دا عقیدی سارا پا اعتبار دا عمل سارا دین که دا عقیدی و دا عمل دا مجموعی نموی لکه سنگه چه دا محدثینو او دا بعضی فقها و دا مسلک دا چه ایمان مراکب دا او قول دا و فعل دا و عمل دا او ایمان او دین که دوار مترادف شی لکه دا امام بخاری دا مسلک دا چه ایمان اسلام او دین دا طول دا یو حقیقت دا پار بلا بل نمون دی نو بیا بای مانا داشی چه چوک دیر زیاد خیسته دا دینن پا اعتبار دا عقیدی او دا عمل سر ممن اسلم وجهه لله لهاغ چان چاغی تسلیم کرده وی خپل مخ الله جل جلاله لرا دلتا ذکر دا مخ دا یعنی ذکر دا جز دا او مراد ورن کل دا چطول زان سپار لی اللہ تعالی تا خو ذکر دا وجهی دا طول بدن پا نمائندگی باندی دی وجه نو کچی وجه یا مخ پا طول بدن که اشرف دا نو تسمیه دا کلی وکڑا پا اسم دا جز اشرف سارا نو دا با چوک زیاد خیستوی پا دین کلاغ چانا چاگی تسلیم کرده وی خپل زان للہ دا اللہ جل جلاله دا پارا لا سنیم اللہ تا تسلیم کردی چی دا با دا اللہ دا کارنا بغیر بل کار نکی پا خیم تسلیم کردی اللہ جل جلاله تا چی دا با دا اللہ تعالی دا لارنا بغیر دا شیطان پا لارا بدا پا خیم نزی سترگیم تسلیم کردی اللہ لارا وگونیم تسلیم کردی اللہ لارا او خلو پوزیم تسلیم کردی دی اللہ لارا طول بدن حتی زر چی پا دی که بدای غلط تصور پا خپل اراده باندی نکی دا طولی چه اللہ تسلیم کردی نو دن بیا چوک خیستا دا پا اعتبار دا عقیدی و عمل سر و هو محسنن پا دا سی حالت که چه دی محسن هم دا دا محسن مراد نیکوکار یا نیک عمل دا او یا دا معنی دا چه آغا مشکات شریف که بخاری و مسلم پا حواله باندی بخاری و مسلم هم راخسته دا چه ایمان و اسلام و احسان دا نو دینن نبا مراد ایمان اسلام او نیک عمل شی او دا محسن نبا بیا احسان نا چه واخستلی شی نو بیا غا مرتبه دا احسان چه دا چاوی چه آغا دا اللہ تعالی عبادت دا سی کئی لکه چه گویا اللہ تعالی دی وینی او که دی اللہ تعالی نوینو نو اللہ تعالی خود دل روینی ان تعبد اللہ که انک تراہو فین لم تکن تراہو فینہو یراک دسی عبادت دا اللہ کول که چه تا اللہ تعالی وینی که تا اللہ تعالی نوینی نو بیا اللہ تعالی خو خاما خاتا وینی نو هر کل چه اللہ تعالی تا وینی و تداغی پا حضور که عبادت کئی نو بیا پا عبادت که گور چل ول و نکی اخلاص پا که وکا دیتا وی درجه دا احسان او زین عالمان بیا دا دین معنا دا تصوف اخلی چه مرتبه دا احسان که متصوفین دی
وهو محسن چې د ځان تسلیم کا الله ته او د نیکو کار هم ده یعنی د غیر الله د غلامۍ نه ځان خلاص کړ د غیر الله د تسلط نه ځان خلاص کړ د شیطان او د شیطان د پیروانو د خبرو نه او د هغې د حکم د منلو د وسواس نه ځان خلاص کړ الله تعالی ته ممن اسلم وجهه لله الله تعالی ته ځان تسلیم کړ او د محسن ورسره عبادت داسې کو لکه چې دی الله ویني او که دی نه ویني نو یقینا چې الله تعالی دلره ویني واتبع ملت ابراهیم حنیفا په دې کې رد کوي الله تعالی اوس په دې جمله کې په هغه چا باندې چې هغه خدا ګڼي چې ما ځان الله ته سپارلی او دا هم ګڼي چې دی نیک عمل کوي محسن هم ده خو لیکن هغه د رسول الله په طریقه باندې نه کوي هغې کې منګړت د ننویستې دي دی بدعتي ده مبتدع ده بدعات او خرافات یې پکې ننویستې نو د پیغمبر علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام په طریقه او په دین کې چیرته منګړت خرافات افات بدعات اختراعات خپل خیالات نه نوستل دا چیرته نشته د پیغمبر علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام طریقې د توحید طریقې دی او د توحید عقیده ده او عمل په توحید باندې فرض ده او منکر یې کافر ده نو واتبع ملت ابراهیم حنیفا لدی سره چې دی مؤمن هم ده او لدی سره چې دی محسن هم ده نو بیا د اتباع کړي وي د ابراهیم علیه السلام د دین ملت دلته په معنا د دین باندې ایمان اسلام دین او ملت دا ټول د امام بخاری رحمه الله او د نورو محدثینو په نسب باندې لغات مترادف او معنا واحد دي که په لغوي لحاظ باندې سره جدا جدا وي خو د معال او د معنا په لحاظ باندې دا ټول د یو حقیقت د پاره بیلابیل نمونه دی واتبع ملت ابراهیم حنیفا او دل ایمان او لنیک عمل سره اتباع او پیروی کړی وی د دین د ابراهیم علیه السلام چې دا دین محمدی د رسول الله علیه السلام دین د دین دویم نوم چې د ملت ابراهیمی ده دته د ابراهیم علیه السلام دین دی وجنوي چې د رسول الله علیه السلام طریقه د ابراهیم علیه السلام طریقه ده په کلیاتو کې او په اصولو کې او په جزئیاتو کې به بعضی بیا فرق وي حنیفن حنیف چې کوم ده دا په معنا د مایل سره له ټولو باطلو نه په طرف د حق باندې باطلو ټولو نه چې سړی مایل شو ځان یې راټول کړه او ورنه فرار یې وکړه د باطل نه او حق ته یې پناه ویوړه او په حق باندې د عامل وګرځېده پس له عقیدې نه په دې حق باندې نو دې ته وایي په عربي لغت کې حنیف او دا د ابراهیم علیه السلام اسم لقب و دی باندې د مشهور په دی و چې دی ډیر زیات د الله تعالی په دین باندې عاشق و او په دې دین باندې ډیره غټه قرباني ورکړه ان تر دې پورې چې دی د پاره د اور د نمرود ته ودانګل هغه یې خوښ کړ اور د نمرود او دا یې خوښ نه کړ چې لږ شانتي میلان هغه باطل عقیدې او باطل دین او باطل حکومت ته هغه نمرود ته وکړي واتخذ الله ابراهیم خلیلا او نیوله د الله جل جلاله حضرت ابراهیم علیه السلام لره خلیلا په خلت باندې په دوستۍ باندې الله جل جلاله نیولی ده خلیل په معنا د دوست یا خلیل په معنا د حبیب سره ځینې بیا د خلیل او د حبیب تر منځه فرق کوي صحیح خبره دا ده چې دا دواړه د یوې معنا د پاره او د یوې حقیقت د پاره مختلف لغات دي او ولله ما فی السماوات و ما فی الارض او خاص الله جل جلاله لره دی هغه ټول شیان کم چې په اسمانونو کې دي ملکن خلقن عبیدن و ما فی الارض او کم هغه ټول شیان چې په ځمکه کې دي دام د الله جل جلاله دي و ما علی الارض و نویلی و ما فی الارض ویلی یا علی او فی دا دواړه لغات هغه دي دا حروف جاره دي او د بل په عوض استعمالیږي او یاد ده چې فی الارض ذکر که نو بیا به مطلب دا وي چې ما علی الارض خو من باب اولاد الله دي چې د ځمکه او د ځمکې د لاندې شیونه هم د الله دي نو ځمکه او د ځمکې د لاندې شیونه چې د الله شو نو په ځمکې د باندې خو خامخا شو
دا ټول د الله جل جلاله دی. په دې آیت مبارک کې چې دلته ولله ما فی السماوات و ما فی الارض، دلته توحید د مالکیت ذکر کړه، چې الله تعالی مالک د اسمانونو، او د خالقیت ذکر کړه، او دارنګه د دې ذکر کړه چې الله تعالی واحد د په دې کې چې دی معبود ده، او دا ټول اسمانونو ځمکه چې کوم خلق دي دا عابدین دي. په دې کې اشاره دې خبرې ته کوي چې ای بندگانو، تاسو به د الله د ځمکې نه کومې خواته لاړ شي، هر چېرته چې دا د الله ده، او تاسو چې بیا د الله نافرمانی کوي او د غیر الله فرمان برداری کوي، نو دا به بیا ستاسو انتهایی بې وفایی، بې وقوفی او حماقت وي. وکان الله بکل شی محیطا، او دا الله جل جلاله په ټولو شیانو باندې محیط ده. محیط احاطه کوونکی، فاعل، فاعل د احاطې، احاطه وي ګرد چاپیره د یو شینه قدرت او تسلط پیدا کول. په دې ټولو شیانو باندې الله تعالی قدرت او تسلط لري. بکل شیئن، ټول شیان څومره چې دي په اسمانونو کې، ځمکه کې، دنیا کې، آخرت کې، د ځمکې د لاندې تر تحت سرا پورې، ماسو الله چې څومره مخلوق ده، الله تعالی په دې ټولو شیانو باندې محیط ده، په اعتبار د علم سره، په اعتبار د قدرت سره، او په اعتبار د سلطنت سره، او په دې اعتبار سره چې الله د دې خالق ده، او دا ټول شیان د الله تعالی مخلوق دي. د الله تعالی د مخلوقیت د احاطې نه یو شی هم په دې کائناتو کې د باندې او بیرون نه ده. ولې؟ ځکه چې یو شی داسې نشته په دې دنیا کې، آخرت کې، د مخلوقاتو، کائناتو کې، چې هغه د الله تعالی مخلوق نه وي. که هغه د الله تعالی مخلوق نه وي په دې کائناتو کې یو شی، نو بیا به د هغې خالق څوک وي؟ هغې خالق خو بل څوک نشته بې د الله جل جلاله نه. نو د دې وجه نه الله تعالی په هر معنا باندې، په دې ټولو کائناتو، ټولو شیانو باندې محیط ده. د الله تعالی د قدرت د په احاطه کې دا ټول راغلي، د علم په احاطه کې ټول راغلي. د الله تعالی علم په ټول مخلوق باندې، هر ذره د کائناتو باندې ده. ویستفتونک فی النساء، بیر ته راځي اصل مسالې ته، او دا سورتم سورت النساء ده، او د سورت النساء یا د ښځو متعلقه مسائل چې د ابتدا نه د سورت نه شروع تر دغه ځایه پورې، په دې منځ کې د ایمان او د عمل صالح او رد د شرک او اثبات د توحید، او په دې باندې دلایل او نیک عمل کول، د دې ټولو مطلب دا و چې د ښځو سره د ظلم او ناروا و نه شي کړی. ځکه چې کوم ظلم د ښځو سره کیږي، دا ظلم چې کوم ده، هغه صورت کې کیږي چې دا بندگان د خدای جل جلاله له دین نه بې خبر او بې پروايي. ویستفتونک فی النساء، او استفتا کوي، استفتا طلب د فتوا ته وایي، یا طلب د حکم ته وایي، یا وضاحت غوښتلو ته وایي په یو نامعلومه مساله کې. نو پوښتنه کوي یا استفتا کوي له تانه محبوب پیغمبره د خلق په بارې د ښځو کې. قل الله يفتيكم فيهن، ورتو اي چې الله تعالی فتوا در کوي، جواب د استفتا ستاسو الله تعالی کوي. فيهن، په باره د دغه خزو کې، دې کې اهمیت د خزو ته اشاره ده، او وجه دا ده چې دا خزو باندې خلق ظلمونه په خوا زمانه کې، د جاهلیت په زمانه کې کول. څوک به بالکل د میراث نه منکر وو، څوک به بالکل د حریت او ازادۍ نه منکر وو، څوک به بالکل د انسانیت نه منکر وو، څوک به بیا بالکل د حق نه منکر وو. نو دغه ټولو منکرینو چې کوم ظلمونه د دوی په حقونو کول، د دوی په ازادۍ کاو، او د دوی په هغه میراث باندې کاو، نو دغه ظلمونو د وجې نه دا د الله تعالی د زیات شفقت مورد مخلوق ده. نو الله تعالی د دوی په حق کې تاسو ته فتوا درکوي. قل الله یفتیکم فیهن، ورته ووایه محبوب پیغمبره، د کومې خبرې فتوا چې تاسو د ښځو په باره کې لمانه غواړی، دغه فتوا الله تعالی تاسو ته درکوي. قل الله یفتیکم فیهن، ورته ووایه دې پوښتنې کوونکو ته په بارې د حقوقو د ښځو کې، چې الله تعالی فتوا درکوي تاسو لره د دې په حق کې. وما یتلا علیکم فی الکتاب، او هغه چې لوستلی کېږي په تاسو باندې، فل کتاب یا فل قرآن، د الله تعالی په دې کتاب قرآن پاک کې، فی یتام النساء اللاتی لا تؤتوهن، لا تؤتونهن،
په باری د هغه یتیمانو جنکیو کې کوم یتیمان جنکی چې تاسو نه ورکوئ هغوی لره د هغوی هغه حقوق هغه اختیار د دي چې دا له چا سره نکاح کوي او له چا سره یې نه کوي تاسو دا حق ترېنه سلب کړی ده. دا تاسو خپل مال مملوکه ګرځولی ده. د دې د ارادې د دې د حریت او ازادۍ او د واک اختیار تاسو ورنه خپل اخیستی او سلب کړی هم ده. لا توتونهن او دارنګه نه ورکوئ تاسو هغوی لره د اختیار سره د هغوی هغه میراث د هغوی هغه حق حقوق کوم چې دوی ته د پلار نه پاتې دي هغه تاسو نه ورکوئ. ما کتبه لهن کوم څه چې دوی ته مقرر کړی شوي دي د الله تعالی د طرفه د الله تعالی په کتاب کې او د رسول الله علیه السلام په مبارک و احادیثو کې چې د دوی د حقوقو کوم بیان شوی ده تاسو هغې ته نه ورکوئ، بلکې و ترغبون ان تنکحوهن دا ټولې انې بانې تاسو دې ته جوړوئ چې تاسو رغبت کوئ، تاسو میلان کوئ، تاسو حرص او کوشش کوئ ان تنکحوهن چې دا تاسو په خپلو نکاحګانو کې راولئ. که ته د شپېتو اویا کلو سړی یمې خو چې کومه یتیمه تا ته پاتې ده هغه یتیمه که لس دولس دیارلس کلن هم ده ته ظالم په دې سپینه ږیره باندې په دې حرص کی چې دا له تانه څوک بل ځای کې ورنه کی ځکه چې بیا به تا تانه میراث واخلي او هغه میراث خوره تا ته به هغه میراث بیا د تا د خولې نه ووځي. نو تاسو کوشش کوئ چې دا په خپله باندې په نکاح کوي یا خپل هغه زوی ته په نکاح کې هغه که اگر که درې څلور ښځې هم لري هغې ته یې په نکاح کې او یا لا عقل داسې چا ته په نکاح کې چې هغه تا پورې تړلی ده اگر که د دې جلۍ یتیمې په حق کې هغه ښه نه ده او یا لا عقل واخلئ خرڅ یې کوي او په داسې نامناسبه خلکو یې خرڅه کوي د ولور په نوم باندې چې هغلته د دې ژوند بیا چې د تر پایه پورې د مینځي او د نوکرې ژوند وي هېڅ حیثیت هغه نه لري. والمستضعفین من الولدان او همدغه رنګ الله تعالی تاسو لره فتوا درکوي په هغه مستضعفینو کمزورو ماشومانو په باره کې چې د دوی په حق کې تاسو ظلم ونه کوئ. دې کې جنکۍ هم دي هغه یتیمانې وړې چې شیرخورې چې مور یې مړه شي یا یې پلار مړ شي او تاسو ته پاتې شي د دې په باره کې او هلکان هم وان تقومو للیتاما او الله جل جلاله تاسو لره حکم کوي چې تاسو به قائم اوسیږئ د یتیمانو په حق کې بالقسط توی په انصاف سره بالقسط توی آی بالعدل قسط دلته په معنا د عدل او د انصاف سره ده چې تاسو به د صغیرانو یتیمانو ماشومانو سره که هلکان دي که جنکۍ دي دا به تاسو ورسره د انصاف په معامله باندې ولاړ او سرپرست د دوی یې ظلم به نه کوئ چې دا ماشومان لا واړه دي او راځه د دوی نه دوی ته پاتې مال د دوی د پلار هغه تس نس که اوس دا خواران بې خبره دي او بې تربیې یې پرېږده بې تعلیمه یې پرېږده تر څو په آینده کې دوی نه سړی جوړ نه شي چې بیا به تانه خپل حق وغواړي. نه دا کار ونه کې وان تقومو الله جل جلاله تاسو لره حکم کړی ده چې تاسو قائم اوسیږئ سرپرست اوسیږئ للیتاما بالقسط یتیمانو په حق کې په انصاف او په عدل سره وما تفعلو من خیر او هغه چې کوئ تاسو له کارونو د خیر نه د نیک عمل نه د شفقت او د مرحمت له دې یتیمانو سره نو فإن الله کان به علیما پس بې له شکه چې الله جل جلاله دا په دغه کار د خیر باندې خاوند د ډېر زیات علم اشاره دې ته ده چې الله تعالی به تاسو ته د دغه کار د خیر بدل په جنت کې درکوي دنیا کې هم درکوي جنت کې هم درکوي. ترغیب او تشویق ته اشاره ده تاسو ترغیبی دې ته چې تاسو د یتیمانو په حق کې په عدل او انصاف سره کارونه د خیر د دوی په حق کې وکړي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. قدرمنو زمونږ د دې ترجمې او تفسیر وخت په دغه وخت کې پای شیبو ته ورسید له تاسو نه رخصت اخلو او تر بلې دغه خپرونې پورې په لوی الله جل جلاله سپارو. الله تعالی دې ستاسو حافظ او ناصر شي. والسلام علیکم ورحمة الله.